بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. The computer world طرف نازيم محمد ادريس اونن ممدا توكيت 31 نمبر ٹیوٹوریل جوړو. په دې ٹیوٹوریل کې موږ نو خپل پروجیکټ 2 ڈسکس کوو. ازو په سٹارټ ڈرائنگ باندې کلک کوو. دا کلوز کوو او دا کلاسیک ته اړو. کوم ورک سپیس سیټینګ چې کوم دنګ سره کوم کلاسیک ته اړو مو کلاسیک ته واړو. راځو یونټ سیټینګ کو یو ان سپیس په کیبورډ کې پریس کو. دا ریډیسمل نه انجینیرینګ ته اړو او اوکے کو. راځو لائن را اخلو د دېز نه اف 8 ورته اف کو او دلته زه ورکوم 100 فیټ. لائن را لم دې طرف ته هم او دلته ورکوم 100 فیټ. زه اپسیټ اخلم 9 انچ تدینه هم او 9 انچ تدینه هم. زد سپیس ای سپیس زوم اکسټینډ شارټ کی دا به اوکے کو. بل تبو کو ٹی آر ڈبل سپیس دا بم پرم کو دا بم پرم کو. اپسیټ په واجو د دینه 14 فیټ. یا بته اپسیټ والو 9 انچ. یا بته اپسیټ والو 8 فیټ د سټیئر د پاره. یا به ته اپسیټ والو 9 انچ. یا به ته اپسیټ والو 16 فیټ. یا به ته اپسیټ والو 9 انچ. یا به ته اپسیټ والو 5 فیټ. یا به ته اپسیټ والو 9 انچ. او بیا به ته اپسیټ والو 16 فیټ. یا به اپسیټ والو 9 انچ او دا به اکسټینډ کو ای ایکس ډبل سپیس ٹی آر ډبل سپیس دا به ٹرم کو. اپسیټ به ترا والو 14 فیټ. دا به اپسیټ را والو 9 انچ. دا به هم ٹرم کو. دا به ایریس کو دلته. دا به اپسیټ والو 12 فیټ. بیا به اپسیټ والو 9 انچ. ساری 9 انچ بنالو 12 فیټ په وري. دا به ایریس کو ای ایکس ڈبل سپیس دا به اکسټینډ کو. دا نو سره دا ویرینډا دا پر شو دي کې بسو کو ٹی آر ڈبل سپیس دا بم ٹرم کو. دا به هم ٹرم کو. تین اب اپسیټ والو 9 انچ او دا بم ٹرم کو ٹی آر ڈبل سپیس. دا هم ٹرم کو. دا هم هم ٹرم کو. دا یو هم ٹرم کو. دا یو هم ٹرم کو. دا بم ٹرم کو. ٹرمینګ به پکې وکړو. دیکھے ہو بم ٹرمنگ کو. دوسرا ٹرمنگ شو رازو دین اپ سیٹ اخلو 5 فٹ. اپ سیٹ تے اخلو 9 انچ توال دا پارا ٹی آر ڈبل سپیس دا با ٹرم کو. او دا با ہم ٹرم کو. دا با شو دیزن اپ سیٹ والو 4 فٹ. अब खुदी ने वेबसाइट वालू 11 इंच 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 लाइन बराबर दा पॉइंट और दा पॉइंट उंगा स्टेयर द आग तरफ ना स्टार्ट को चूज़ूं गस लास्ट चिकमी दा परेलिंग बांधी उधर दी तरफ ना मुंखे जो दी तरफ तो बराबर जूस के चूज़ूं गस लास्ट परेलिंग बांधी नो टी आर डबल स्पेस डबल ट्रिम को زمون سره د خطو سټیپ شو. راځو اپسیټ اخلو د دې نه 4 فیټ. ان اپسیټ اخلو 4.5 ٹی آر ڈبل سپیس دا ٹرم کو. دا هم ٹرم کو. راځو دلته لائن رالو په دې مډ باندې اپسیټ ته اخلو 4 پوینټ ساری موږ به اپسیټ واخلو 2.25 یو طرف تا 2.25 بل طرف تا. ڈی آئی برابر ڈسٹینس دا وزن سره 4.5 اپ سیٹی دا وزن سره 4.5 شو. دا بر ٹرم کو ٹی آر ڈبل سپیس دا بم ٹرم کو او دا بم ٹرم کو. رابشو
دیز نمبر لائن راوالو دی لبور کومو ال لاست ابجیکٹ سمرا 9 انچ ابسٹ پتے والو سمرا 2.5 فیٹ دا بٹریم کو ٹی آر ڈبل سپیس دیز نمبر ہم لائن راوالو دا پوائنٹ اور دا پوائنٹ مو ال لاست ابجیکٹ سمرا 4.5 ابسٹ پتے والو 2.5 فیٹ دا بہم ٹرم کو ٹی آر ڈبل سپیس اب شو دینا اب سے ٹرا والو ٹو پیٹ دا ڈروپ دا پارا کم تو چنگ دا کپڑو اور مانے وایو دا لائن بدل دا سیور کو لیکن بہ ہے چکو ایٹ پک پوائنٹ کلک رائٹ کلک پریویو سکیل بنا دے گھٹ کو دل بور کو تری ادا با پریویو کو سکیل وسم کچتے دل بور کو نائن ادا با پریویو کو زمسر بگی دا دا وارڈروپ سیم بلو لگید بیارا زو لائن را لو دا دیزنا مو ال لاست ابجیکٹ سمرا 9 انچ اپسٹ بتی والو 4 پیٹ دا ڈور دا پارا ٹی آر ڈبل سپیس دا با ہم ٹرم کو بابا شو دا دیزنا با لائن را والو دا پوائنٹ مو ال لاست ابجیکٹ سمرا 9 انچ اپسٹ بتی والو 4 پیٹ دا ڈور دا پارا ٹی آر ڈبل سپیس دا با ٹرم کو یہ نبا میرر وارو ایم آئی میرر سلیکٹ آبجیکٹ رائٹ کلک ساری میرر تینا لو چکے دا ڈور بیا دی طرف ترازی ہم بسو کو لائن برا والو دیزنا نبا مو کو مو ال لاست آبجیکٹ سمرا 9 انچ اپ سیٹ پتی والو سمرا 4 پیٹ دا ڈور دا پارا دا بم ٹرم کو ٹی آر ڈبل سپیس رابا شو لائن برا والو دیزنا مو ال لاست آبجیکٹ سمرا 9 انچ اپسٹ پتے والو 2.5 پیٹ دا ڈور دا پارا دا بم ٹرم کو ٹی آر ڈبل سپیس اب شو لائن برا والو ردیز نہ ہوں مو ال لاست آبجیکٹ سمرا 9 انچ اپسٹ پتے والو سمرا 2.5 پیٹ رب سکو ٹرم کو ٹی آر ڈبل سپیس دا ہمم ٹرم کو رازو لائن را لو دیزنا دل اور کو 4 پیٹ آل ڈی اے ڈی پا کی بوٹ کے پریس کو ڈائریکشن ارک والا او پا دیمون دا ڈور جوڑ کو رازو لائن را لو دیزنا دل اور کو 2.5 پیٹ او آل ڈی اے ڈی دا پوائنٹ او دا پوائنٹ دا بمون دلتو لگو بیا برا شو لائن برا والو دیزنا 4 پیٹ آل ڈی اے ڈی دا پوائنٹ اور دا پوائنٹ دسی پیارا زو لائن را لو دا دیدنا دید اور کو 2.5 پیٹ آل ڈی اے ڈی دا پوائنٹ اور دا پوائنٹ دسی پیارا زو لائن را لو دا دیدنا 2.5 پیٹ اور آل ڈی اے ڈی دا پوائنٹ اور دا پوائنٹ پیارا زو لائن را لو دیدنا 4 پیٹ او آل ڈی اے ڈی پریس کو ازو سر اڈو دلتا ہو لگی ازو ونڈو گانے لے ونڈو گانے جوڑو دیز نبا لائن راوالو دے میڈنا اپ سٹ پتے والو 3 پیٹ یو طرف تا او 3 پیٹ بل طرف دسے او دسے اب سلیٹ کو دب ایریس کو دب کاپی کو سی او کاپی دے میڈنا بے پک اپا دے میڈ بے ہو لگو بدی مڈ بہم وہ لگو دا بٹرم کو ٹی آر ڈبل سپیس دا بم ٹرم کو دا بم ٹرم کو اور دا بم ٹرم کو رب شو دا دینا بلائن را والو اپ سٹ بتے والو 7 انچ یو طرف تھا اور 7 انچ بل طرف تھا دا بم ایریس کو ٹرم ڈبل ٹی آر ڈبل سپیس دا بم ٹرم کو دیکھ زاستا پارا لائن برا والو دیزنا اپسٹ 7 انچ یو طرف تھا اور 7 انچ بل طرف دا 13 ہم بھی زیاد 13 بھی خدا مجھے کم دے 14 دے دا پارا کو جدی کہ وہ سر بیا پریم ہم لگی کم دے درگی پریم چی دیتا لگی نو بس 13 انچ کی دا آگے سر بیا 14 انچ کی دا آگے سر بیا رازی ٹک شو بیا رازو ایم ایل ایس ٹی ملٹی لائن سٹائل جوڑو
موډیفای کلیک کوم دله ورکو ډیلیټ دا به سلیکټ کو دله بور کو 9 انچ او کلر بیرټ تا واړو او ایډ بیکو بیا براشو 4.5 انچ ساری دا کلوز کو دا غون په لیر کې بندو لیر ترازو لیر لیرم کلیک کو دله بلیر ورکو W A double L wall mulawar ko aur O K M ko pade gun ba selection rawalu da ba pa wall layer ki ban ko ya barashu bal layer ba jod ko door da ba click ko D double O R door ba click ko da de color ba change ko de uta O K B ko da ba close ko da ba khud da door ba hum select ko دابم سلیکٹ کو دابم سلیکٹ کو چکم ڈورو نے دی غون بس سلیکٹ کو ڈور زوم سره غون سلیکٹ شو رازو دابم د ڈور په دی لیر کې بند کو بیا رازو سٹیر تا نیو لیر کو راو لیلا اس ٹی ای اے ار سٹیر لیلا هم کلر چینج کو اوکے به کو دابا کلوز کو او پدی با سلیکشن والو دلی با مونگ دا با سٹیر لیر کے بندی کو بیا مونگ رازو دیتا وارڈروب لیکو نیو لیر با کولاو کو دلتا بولی کو وارڈروب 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 با مولی کو دی کلر با هم چینج کو اوکے بے کو دابا کلوز کو ساری لیئر براوالو ال ال اے لیئر وارڈروب کلرم چینج شو ازو پدی سلیکشن الو دا په وارڈروب کې بندو اوس رازو مون لیئر تا او دی تلیکو وینډو نیو لیئر بکولاو کو دلتا دا به کلیک کو دی لبور کو W I N D O W وینډو د کلر بوارو مونږه ریډ تا اوکے به کو او دا لیر به ډبل کلیک کو او دا به کلوز کو را به شو ام ال اس ٹی ملٹی لائن سٹایل تا موډیفای به کلیک کو دا به ډیلیټ کو د لیر بوار کو 9 انچ ایڈ 4.5 انچ ایڈ 5.5 انچ ایڈ او یو ببل دا 0 مون ایڈ کو اوکے او اوکے به کو د لیر بوار کو ام ال ملٹی لائن دا بدلتا و لگو دوسر دا و لگید دلتا هم او دلتا هم دا یو هم او دا یو هم از دوسر دا و لگید رازو کالم لیر تا نوی لیر باپکی جوڑ کو نیو لیر مونږ به دا کلیک کو دلته دا آپشن دی زمونږ سره د لیر شارټ کی هم ده ال اے سپیس لیر به کلیک کو نیو لیر به کلیک کو او هغې ته به ولیکو کالم کالم او دله به کلر چینج کو دله به دا کلر ورکو اوکے به کو دا به ډبل کلیک کو او دا به کلوز کو را به شو د ډیسټنس په چیک کو ډی آی سپیس پر راوالو دا پوینټ او دا پوینټ دا زموږ سره 48 پیټ دی په کیبورډ کې به کنټرول 8 پیس کو د کلکولیټر شارټ کی دا را به شو مونږ سره باندې کې مونږ سلور کالم کو سلور کالم کو د یو کالم زموږ سره 9 انچ چې کم دی دا د دې لینت او ویډت دی 9 بای 9 زموږ سره کالم دی نو 9 ضرب 4 دا به وکړو زموږ سره 36 تقسیم 12 دا مونږ بارو کو زنګ سره 3 فټ د کالمو ویډ شو دا به اوس مونږ د 48 فټ نه من پکو نو د 48 نه چې مونږ 3 من پکو دا زنګ سره 45 پاتې شو نو 45 تقسیم 4 زنګ سره نمبر اپ کال زنګ سره 4 دی دا زنګ سره 11.25 د یو کالم نه د بل کالم ترمنځ پورې سپیسینګ راغ 11.25 نو مونږ بسو کو دا به کلوز کو د دې نه بلاین راوالو 11.25 پیٹ یعنی 11 فٹ او 3 انچ دا زم سره کالم لیر دی دلته به کالم راوالو ار ای سی سپیس سمرا
نو کاما نو دا به موو کو دلته د دیز نه ساری ایم سپیس دا پوینټ او دا پوینټ دا به دلته راوړو او د دې کالم سره به ولګو. دا دی دا به موو کو دا دلته پکس ولګي دلته هم پکس لګېدلې دا به دې ته موو کو ایم سپیس سلیکټ ابجیکټ رایټ کلیک پک پوینټ اوس به مونږ کاپي اخلو سی او کاپي سلیکټ ابجیکټ رایټ کلیک پک پوینټ دیز نه به دا کاپي کو یو بدل ته ولګو یو بدل ته ولګو او یو به دلته ولګو زوم سره کالم هم ولګېدې دا به هم کلوز کو دا به هم کلوز کو او دا به هم ختم کو او دا به هم ختم کو زوم سره کالم یې په کار نه رو باندې ولګېدې. راځو اوس پرنټ ته چې کوم زوم سره دی برانډې ته سټیر دي سټپس دي هغې ته هغې لیر جوړو. را به شو دلته نیو لیر به آن کو دې ته بولي کو سټپس. ټیسټ په ولیو کو او د دې کلر به چینج کو دی لبه هم دا کلر ورکو اوکے به کو او دا به ډبل کلیک کو او دا به کلوز کو. را به شو فل لین مې راولو پی ایل سپیس دا پوینټ او دا پوینټ دې نه دسې دې سپورې دې نه به سیټ والو ون ون پیټ ون پیټ دسې او ون پیټ دسې. را به شو یو اپ سیټ به بل والو ون پیټ چې چار چار انچ دي زموږ سره تک میس راشي دا لاین به دلته راوالو او یو لاین به دلته راوالو دینه به اپسیټ والو ون ون پیټ یو دسې او بل دسې دیز نه هم یو دسې او بل دسې. دا به ټریم کو ټی آر ډبل سپیس دا دواړه به هم ټریم کو دا به هم ټریم کو دا به هم ټریم کو دا به هم ټریم کو زموږ سره دا سټپ دسې جوړ شو دا به هم ټریم کو دا به هم ټریم کو دا به هم ټریم کو او دا به هم ټریم کو. دا زموږ سره دی برنډې ته سټپس وشو. راځو ریکټینګل ډالو په دې باندې آر ای سی سپیس ریکټینګل دا پوینټ او دا پوینټ پروټیکشن کند چې موږ چې جوایو. را به هو اب کلیک کو سو کو ته پرپټوال هم وای او دلته به موږ دی لیر جوړ کو پروټیکشن پی آر او ٹی یو پروټیکشن لیر هم دی له جوړ کو دې کلر به هم چینج کو دې کلر ته به واړو اوکے به کو او دا به ډبل کلیک کو او د دینه اپسیټ والو تین پیټ دا به کلوز کو دا کم لاین چې او مونږ اریس کو. را به شو لاین ټایپ ته ادر به کلیک کو په دې کې شو لوډ تا د کی 1 2 3 دا 4 نمبر اے کیډ دا به کلیک کو اوکے او اوکے به کو دا به کلیک کو او را به شو دا به اخر ټایپ ته او ور زم سره پروټیکشن سټایل شو. بیا راځو مونږه دلته ډاټ ته کوم ته چې مونږ ارچ وایو دا پوینټ او دا پوینټ دا بدل ته کلیک کو او دا به هم دې سټایل ته واړو دې له بور کو ایم ایم ایچ دا به په دې ډور دغه کې وکړو لیئر کې وکړو او یا به دې له خپل لیئر جوړ کړو. را به شو دې ته بولی کو ډاټ نیو لیئر ڈی اے ٹی ای ڈاٹ پور ته کلیک کو دا به زموږ سره ڈی ای ای ٹی ڈاٹا مور تولی گو دے سٹائل مونگا چینج کو للتا اوکے ام کو ڈاٹا ام جوڑ کو ڈاٹ لیر رازو دے کلر ہم چینج کو دا با کلوز کو دا با شو دا با ڈاٹ تاوارو ڈاٹ لیر تاوارو اور دا با ہم دسی دے سٹائل تاوارو. را با شو دیتا لائن ٹائپ تا ادر با کلک کو کې به لوډ کلیک کو او په دې کې به دا کټ سټایل والا راوړي دا کوم کچ کچ ډیشن شي دا به راوړي اوکے به کو او اوکے به کو دا به سلیکټ کو او دا به ورته کلیک کو دا سره ډاټ ټایپ ته واړو دا زوم سره پلان جوړ شو د دې نه به کاپي والو سی او کاپي په دې سلیکشن والو دلته موږ د دې له وس ډایمنشن ورکو ډایمنشن سیټینګ د لپاره موږ جو ډی سپیس تا ڈی اسپیس پہ کیبورڈ کی پریس کو موڈیفائی بہ کلک کو را بہ شو دلتا دا بہ ڈی سمبل انجینئرنگ تا واڑو دے تا برا شو سمبل ایرو تا دا بہ دے آرکیٹیکچر لینگ تا واڑو ٹریک تا واڑو دا بہ ہم دے آرکیٹیکچر ٹریک تا واڑو او تا دے دا سائز بہ مونگ سکو تین انچ تا ایرو دا او دا ٹکس تا سائز بہ مونگ کو سکس انچ
دا به او کې کو سټ کرنٹ اور کو دا به کلوز کو را به شو نیو لیئر به جوړ کو دی دا به کلیک کو دی لبور کو ڈائمینشن ڈائمینشن هم ورته ورکو او دی لبه کلر دی یلو ته واړو اوکے به کو او دا به ډبل کلیک کو دا به کلوز کو ڈی ایل آئی ڈبل اسپیس به پریس کو 20 فٹ 3 انچ ساری دا مونږ سو کو دی لبه راشو ڈی اسپیس به پریس کو او یونٹ سے دے موڈیفائی تبرا شو او دا مون پرائمری یونٹ دا با دے 0 0 ترا ول اوکے بے کو سیٹ کرنٹ او دا با کلوز کو اس برا شو ڈی ایل آئی ڈبل سپیس ساری یا ڈی ایل آئی سنگل سپیس دا پوائنٹ او دا پوائنٹ مون سر دا دلتا ولا دے بیا رازو دا پوائنٹ او دا پوائنٹ دسی ڈی ایل آئی دا پوائنٹ او دا پوائنٹ دسی بیا ڈی ایل آئی سیم ٹو سیم دلتا ہم دس یا برا شو دے سٹیر کے ہم دلتا وہ گوڈی ایل آئی دلتا ہم ڈی ایل آئی دا بولی کو اور دے یوس چپ کے ہم ڈی ایل آئی وہ کو دا زم سر 11 انچ تے رابر شو ڈی ایل آئی دلتا ہم دے واش روم کی دوان سیم ٹو سیم دی دیکھے بدا غیر اولی کو دلتا ہم دلتا ہم علاوہ شو دا ڈسٹنس پر ہم اولی کو اور دا ڈسٹنس پر ہم اولی کو ساری دی ڈسٹنس ضرورت نشتا دیتا با ڈی ایل آئی دیلے با دلتا ڈسٹنس ور دا پوائنٹ اور دا پوائنٹ دا آلی ڈیون سارا دا غیر سارا ایڈ شو ڈی ایل آئی یو کالم نه تبل دبل کالم تر میں زپور بم دا ڈسٹنس ورکو ڈی ایل آئی جی تی بم دا ڈسٹنس ورکو تا ہو بم دا ڈسٹنس کلک کو تا بشو ڈی ایل آئی دا ڈسٹنس بدل تا ہم کلک کو او دل تا ہو بم دا ڈسٹنس اوکو دا زم سارا دا ڈسٹنس سنو مو لکلو شو لیرم شو زم سارا یو نوی پلین تیار شو دا کمپیوٹر ورلد طرف نه دا زوم سره دا ٹوکیٹ 31 نمبر ٹیوٹوریل په نیکسٹ ٹیوٹوریل کې به انشاء الله مونږ د دې الیویشن ڈسکس کوو.